قرآن کریم دے دعا یا تنو نا دوارا قسمہ بیان معلومی رنبنی آیت کریمہ کے اللہ فرمائی لی دی چھے کم خلق چپ غلطے او پل جہل سلا گناہو کی ذکر چی گناہ سڑے کئی نو دغا وقت کی جاہلی کپو یمینو عقل تے سلب شی دا گناہ پا وقت کی کڈیر پو یمی نو دا گناہ پا وقت کی دا غن عقل سلب شی جاہل شی اللہ فرمائی چی انما التوبۃ علی اللہ خبر دادا بلا ندا چی قبول دا توبے علی کلمہ پا عربی لغت کے دا پارا دا لزوم رازی اللہ فرمائی چھ ما پزان باندے تفضلن لازم کرے دا یعملون السوء بجہالت کم خلق چھ گناہو کی پنا پویائے بات گناہ اکڑاو پوئے نہ ہو کپوی مو ما در تارزو کو چی ده گناه پا وقت کی سلین عقل لار شو ده دیدا سی مثال ده لکیو عالمو اغب جماعت کی تقریر کولو خلق تا دیر شد و مد سا کور تا بچراغ ہے نو خزی بور تا دا شراب و یو جام تیار کرے ہو نو آغا شراب بے اسکل او بیا بے باجر آو آغستا نو ٹول اشپا با دا باجغا گولا و خزا بیزان تا گڑولا سار با بیاتی کو امتحان و ابتلا رالا یو فقیر ولار دے پا دروازہ کی خز خیر ورو لے گلو ایز خیر نالا پیسے وارو لے گلے نا نا خزے ورطوی چی نو سغواری چی دلتا والاری ورطوی بی بی او تپوس در نکوما که صحیح جواب دے راکو میرا بانی بدی ایوی وائن وی تپوس دا کوما چی کمزے کے دا خدای دین بیانیگی نو علت رحمت وریگی ستا دے خاون دین بیانولو زپ دے لار روانم رحمت پی نوارید اس اگر رحمت دے ملنگ سنگلی دے نو عزیزانو دا بیا خبرحال تزیچ یو کرامت تے و یو کشف تے کرامت و کشف چی دی دا الفاظ مترادفہ و معنی یو دا کرامت و کشف یو شے بزرگان چی دی
نو هغی ته په کرامت باندې ښکاري چې دلته رحمت وریږي او دلته لعنت وریږي. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه سره هم دا علم چې چا به اودس کولو ده به ورته داسې وکته. نو حدیث کې راځي چې دا اودس اوبو سره لاس وینځلو سره د لاس ګنا تویږي او مخ وینځلو سره د مخ ګنا تویږي او د سر مسح سره د سر ګنا تویږي او د خپو وینځلو سره د خپو ګنا تویږي. نو دا علم الله امام ابو حنیفه رحمت الله علیه تم ورکړی. او بیا دعا وکړه چې خدای دا علم ما نه واخله، ځکه چې زه چا ته ګورم او د هغه اودس کې ګناه وینم نو سړی راته سپک بیا ښکاري. نو د دې وجې نه د علم رانه لرې که چې ما ته د انسانان چې دي چې سپک ښکاره نه شي. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه عزیزانو د ډېر لوی علم او د ډېر لوی شان خاوند، اگر چې زمونږ په دې پاکستان کې اره بلا شته دی، خو یو مصیبت پکې دام دی چې امام ابو حنیفه متعلق به تاسو واورئ چې هغه تقلید ناجائز دی او د هغه علم دومره نه و، په حدیث نه پوهېدو. د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه علم و محدثانه رنگ خود سکه داغ قیاس داسی و قیاس چې هغه ته به د خپل وخت مجتهدین حیران شو. اس قیاس دائمه مجتهدین و دا اوس یو بل علم دی. تپوسو شو د علماؤنا چې یو دوه کسه دي د شپې اوده شو چې سهار راپاڅېده، په یو ملګري د شپې اودس اوړېدلی و، اوس اوبه نشته چې دا یو پې ولامبي او دا بل پې اودس وکړي. و سوال دلته د سهار د منځم دی، منځ به څنګه چل کی؟ مسله دا ده چې اوبه نه وي تیمم به ووهي، نو تیمم خو دواړو ووهلو. اوس بل سوال دا پیښ شو چې مخکې امامتي به څوک کوي؟ ما په خبرو پوهېږئ؟ تیمم خو د دې اوبو د نشتوالي د وجې دواړو ووهلو، په چا چې اودس اوړېدلی او دم تیمم ووهلو، او څوک چې اسې و هغه هم تیمم ووهلو. اوس سوال دا پیدا شو چې مخکې امامت چې په چا اودس اوړېدلی دا به کوي او که دا بل چې تیمم یې والی د بې اودسۍ د وجې دا به امامت کوي. دا وخت ټولو مولیانو فتوا ورکړه چې امامتي به دغه سړی کوي چې دا چا د بې اودسۍ د وجې تیمم والی دی، ځکه چې هغه په چا اودس اوړېدلی دی، هغه خو ډېر پلیت. ټولو مولیانو فتوې ځکه تېره جمعه ما تاسو ته ویلي چې فتوې ورکول خو آسان کار دی، ډېر خلق به درته پیدا شي. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ته چې خبره راغله هغه وویي چې امامتي به دغه سړی کوي چې دا په چا اودس اوړېدلی او تیمم یې والی دی، دا به مخکې امامت کوي. دا چا چې د بې اودسۍ د وجې تیمم والی دی دی به امامت نه کوي. اوس عقل دا وایي چې به یو سړی داسې بې اودسه دی تیمم یې والو، نو د ده دا پاکي خو ښه ده په نسبت د هغه چا چې په غسل کې یو تیمم یې والی.
تاسو قلب هم دا مضبوط کړ. امام صاحب نو وجه تپوس شو چې اغس سړی به ولې امامتی کوي چې کوم سړی باندې اودس اوړېدلی او ته مومن والے. امام صاحب ورته وفرمایل چې کم سړی چې په غسل کې اوغه تیمم ووالو د ده دا طهارت په دې تیمم سره طهارت مستقله شو، دا کامل پاکوالی دی. او د بیا اودسۍ د وجې چې تا تیمم والی دی دا ناقص پاکوالی دی، د عارض د وجې د تا منځ پې روا دی. او جنوب چې تیمم والی دا طهارت مستقله دی. نمخ کی امامت با اغا سڑے کئی چھ سوک مستقل پاکی، اغا سڑے بے نکئی چھ سوک عارضی پاکی. دا قیاس دا امام ابو حنیفہ. اس پدی علماء پوئی گی چھ دا قیاس دا وقت آئمہ و مجتہدین ور تحران. نو عرض میں داؤ چھ منگ خوپدس ملکی اسی گو چې په امام ابو حنیفه چې کم شان او کم علم مونږ په هغه لارم نه یو تیر شوي. والله العظیم که داغه په لیکلو او داغه په قیاسونو باندې دا خلق په لاره نه تیر او پوهېږي هم پیدا. هغه خلق هم نن راپاسي وایي چې امام ابو حنیفه په حدیث نه پیدا. کم چنن دیارلس سو کال مخ کی تیر شوی دے او یو نیم سو کال دے پیغمبر نرستو عالمو اگر پا حدیث نہ پیدا، او پا پاکستان کی جکم دارا روٹی خلاص را پیدا شوی دا پا حدیث پوئی گی. و بس او ای پا بازار دا نابیناو جوہریانو خرمہر لالو گوہر درے وارایو پا سبب دا ظالمانو حاکمانو اور او گورو پی خور درے وارایو. نو په بازار د نابیناو جوهریانو خرمورا لالو گوهر درې واړه یو ړوند جوهری چې په دکان ناست دي هغه له کنجکه په لاس کې ورکه او لالو گوهر په لاس کې ورکه نو ړوند به دا وایي چې دا درې واړه جوړیو شي، ځکه ړوند د گوهر او د کنجکې استمیز نه شي. نو عرض میں داؤ چھ باس دا توبے گویا دا غلطے پا وقت کی کپوئی ام جاہل چھ نو اغا ملنگ وی چھ زپ دیلارا تیرے دما بی بی استاد خاون میں اولی دو تقریر کولو خو رحمت پہ نوارے دا آخز ورتوئی چی ملنگ دا سی چل دے چی استادی خبر و سرچ کار دے زخپل لار لنڈاوا اگے ویز زمنا تر اگے پوری چی تر سو پوری دی دا حال نہیں. ورتوی چې نزی او خامخا پختنه کینو زما خاون چې د شپې کور تراشی او ما د شراب او جام ورته تیار کړی هغه اوس کی او بیا ټوله شپه دی با جګه گئی او زه ورته ګډې ملنګ وی چو دا وجه ده چې دی چرته بیان کوي نو رحمت پې نه وري. که تاسو خیال وکئ کنه مونږ په تقریرونه څومره کیږي، دنیا ته ډکا ده، دنیا عام جلسے خلاد سکے چې په ریډیو په ٹی وی باندې هم لګیا دي صاحب تقریر دے او تبلیغ دے او بیانونه دی او درس قرآن دے او پلانے دے او پلانے دے او اثر پچا ٹس نہ مس نہ کی. دا وجه څه ده؟ وجه دا ده چې دا مونږ څه وایو دا زمونږ خپل ایمان نه دی. څه چې وایو دا په خپله نه کوو،
نو ده دی وجنه پا بلچام اثر زمون خبری نکی. عزیزانو آغا بیان کی اثر وی او دنیا لیوانه کئی کم اثر چه سڑی بانده پخپل شوی چا بانده چه پخپل اثر نی شوی آغا بانده ده بل چا بانده ده آغا خبر اثر نکی. او بزرگ تا چا سڑی راوستوی ده ازوی می گوڑا خوری نصیت ورتو که سبای راوالا سبای چرا وستو ورته ال بچی ګورا مخره ویل خچې دا خبره دی پرون ورته جیولې نه کول وی پرون ما خپل ګورا خورلې نو کده ته ویلې نه په دې احساس سر کړې نن ما ګورا نه دا خورلې نن مې زکه ورته نو زکه مولانا وی چې واعظان چو جلو بمحراب و منبر می کند چون بخلوت میں رون آکار دیگر میں کند دا وائزان پا ممبر ولار باندے او سیبت لوئی جلوگر جلوگر کی لیکن چون بخلوت میں رون آکار دیگر میں کند چی خلوت تلارشی بیا چکی التے بیا پتا ہو لگا نو عرض میں داو عزیزان چه دے بزرگ تپوسو کو دے خزینہ چه دا ستا خاون لے چه دا کٹورے پلاس کے دا شراب ور کی دے چو ہوئی وے دے ہوئی چه راورا آجام خدا غفور و رحیم دے عفا بہو کی نو بس ویس کی وے اللن بیگالا چراشی او جامو غواری او دے ہوئی چھ خدا غفور و رحیم دے عفا بہو کی نو بی بی تبا دے اوٹکے ورطا ہوکے ورطا بوئے چھ سڑیا خدا غفور و رحیم دے خود خدا پنامو کی او نام دا قہار او دا جبارم او دا آیات ورطا ہو آیا چھ ان بطش ربک لشدید اللہ وی اے پیغمبر استاد خدا نیول دا سی دی چی یو زل سوک رونی سی بیعت سوک خلاسو لینش چی بیگالا حضرت راغلے دے او کور ناس دے خدی تے روڑا جام خدا غفور الرحیم آگے وردل خدی سڑیا خدا غفور الرحیم دے او قہار و جبارم دے ان بطش ربک لشدیدم دے ما غرک بربک الکریمم دے قرآن کے خدا ہوئی یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم اے انسان تسشی پا غرور کی واجو لے چھ خدا کریم دے تا دا غدا قہر نم ندے ہوئے لا لوی لوی خلق چھ تا وقت کی رونی سی دا غید خزو حال بیا گورا دا غید بچو حال بیا گورا آغا خزی چھ دا پڑیر ناز و ادا باندے ساتلی وی آغا خزی بیا سرون شکی او پزمک چکون لگئی او بادشاہی ورانش منٹ کی پہ ورانش منٹ سڑی آغا جام پزمک اویشتو او خزی تیوی چی اے خزی مسلح راورا مسلح راورا دو رکاتا نفلی اوکر او خدای تے توبہ ہوئیستا چی یا اللہ زپوئی نو بیا بنکو سورزی پس اغا بزرگ بیا پلارا تیرے داو دائی اولی دو چی تقریر کی یو دیر خلق ورطناس دی نو چی گوری رحمت پی وری گورتاورا گیا او خزی بیا دروازہ اٹھا کولا خزی پس پردہ ورطا ہوئی چی تا وسیعت ما بجا روڑو تا چه سنگ ویلی واغا سی میں اکڑن ور تیل خز مبارک شا دا خاون توبہ دے خدا قبول اکڑا او نن چه پیرا تیرے دم نا دا دپ مجلس دیر لوئے رحمتو نوارے عزیزانو رحمت
وردا اوس دا پته همون ته دنیا کې نه لګي دا پته به د مرګ نه رستو لګي سړي چې لږ غوندې ساعت لږ غوندې ګنټه نیمه ګنټه په هغه مجلس کې کېناستل چې کوم مجلس کې د خدای خبرې کېږي او د جناب محمد رسول الله خبرې کېږي لږ ساعت نو هغه لږ ساعت چې دی سل ذرا زل کعبے کلو کے چ سمرا اجر او ثواب دے داغے نہ دا لک سات دا خدای دا نیکانو پا مجلس کی کے ناستل چیدی دا اغے نہ دا ثواب دیا زکا شیخ سادی ہوئی چی یک زمانہ صحبت با اولیاء یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر اس صد سال طاعت بے ریا لگ وقت دا اولیاء پا مجلس کی کیناستل بہتر اس صد سال طاعت بے ریا دا سل کال و عبادت بے ریا نا یو گھنٹہ دا بزرگانو پا مجلس کی ناستا ثواب دیا یو گھنٹہ اولیاء چاہتا ہوئی اس دا اولیاء و تعریف بزدہ کوئی چی اولیاء چاہتا ہوئی مونگ چاہتا اولیاء ہوئی مونگ اولیاء دا جیبونو گن کپانو تا ہوئی دا جیبونو گن کپان چی اغیتا من اولیاء وائی او زولی اغا چاہتا وائی او بزرگ اغا چاہتا وائی چی یو خو پا قرآن او پا حدیث خدای پاک اغتا عبور او پویا نصیب کری وی او بیا قرآن او حدیث طول عمر خلقو تا خودلی او پیو پیسہ اجرت ہی نہیں اگستے دین خلق تا دا اللہ دا پارا بیان کرے اولیاء دے خلق تا وائے نیکان دے خلق تا وائے اگر رضیو لیوانے اگنجرات ما خیالو چې دا طالب دی مالوایا لکه څه کار وی بس یو خوب مې لیدلی و مال د کوم ځای ویل ستا څه کار دی چې زه د کوم ځای دې سره دې څه کار څه کار کوې هلکه څه وی ما ته دې سره دې څه کار دی چې زه څه کار کوم ګرځم را ګرځم خو یو خوب مې لیدلی و نن درېمه شپه ده خوب درته ویم بیا زما نور تپوسونه به زما نه کوي زم غلی شم مال جوړ پاگل دی نه بچه څه خوب دې لیدلی ویل خوب مې دا لیدلی چې ته په چوک باندې ولاړې او لاس دې اوچت کړی دی او خلقو ته وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دې طرف او بیا زمون استاد دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ یو کمرہ کے دننا ناستے ہو زمون یو استاد دے مولانا عبداللطیف صاحب نمی دے وی آغا پہ دروازہ کے ولار دے اور رسول اللہ تا دا ملاقات چیٹو نا آغا ور گئی کھا بد دا خوب میں ویلی دلے اور تاتا میں ویلے اور سادر دا ستاو کو مال خبر خوار ویل بس نور خبری بنکے بس لار زوان زلمے خستہ سوچا گیرا بلارو چو رضے پس میں بیاولی دو بسترائے پوگا وار
د چوک کې مې چې ولیدو نو لاس نه مې ونیو مال تا هغه نه هغه ورځ چې راغلی ویل یم مال څه کې چېرته ځې پیل ریوان ته ځم ما د کوم ځای یې ویل دا تپوس به نه کوې د اسمان نه رالاندې او د ځمکې د پاسه د دغه ځای یم نو مالته سمه خبره ولې نه کوې ما تل په ایمان ووایه چې دا ما ته پته شته چې زه د کوم ځای یم دا ما ته پته شته ته ووایه په ایمان تا ته پته شته چې ته د کوم ځای زه پوه شوم چې اوفو دی خو څه بل طرف ته اشاره کوي دی خو قبر ښایي چې زه د کوم ځای یم زه څه خبر یم چې زما خمبیر د کوم ځای نه ملیکو راوچت کړی دی او کوم ځای به خښېږم نو ویل ما ته څه پته ده چې زه د کوم ځای یم او ویل تا ته پته شته چې ته د کوم ځای ته به کوم ځای خښېږې ځکه چې زمونږ کور خو هغه دی چې چېرته به ټول عمر تېروو نو ټول عمر چې زه کوم ځای کې به تېروم د هغه ځای ما ته پته شته مالې نه نو ویل بیا ما نه ولې تپوس کوې چې ته د کوم ځای تاسو پوه شوئ دا علم اوس چاته دی چې مونږ د کوم ځای یو نو زما خولې نه وخته چې اوهو دا هغه نن نه درې سوه کاله مخکې رحمان بابا چې ورته اشاره کړې وه دا خبره هغه ده چې خبر له یم چې راوستم لکه مال خبر نه یم چې راوستم لکه مال اس میں کم طرف تاس توی چی دروما لکڑون چی لاس دبل پوگا کیگ دی اس جور الوڑا نوی ور معلوما مونگ تا سا پتا دا چی کم زین را وستیو او کم زین تا بمبوزی نو زمون مثال خود رون دے رون چی دبل چاپو گلاسی خی او روانی نو ړانده ته څه پته لګي چې دا بنا زه کوم طرف ته روان کړی پته لګي نو زما عزیزانو عرض مې دا و چې د نیکانو هم نشینی او د نیکانو صحبت په دې کې چې کوم اجر او ثواب دی او د دې به کوم عوض او بدله ملاویږي دا به هغه وخت کې پته ولګي یو خانو اوه زره جیره به ځمکه یوه یو ملنګ والا راغی خان ته تپوس کوي چې د کوم ځای وې چې د پلاني څه حیثیت ته شته و خان دومره حیثیت مې دی چې څومره ستا دی زما عمره حیثیت ته دی خان ورته زما اوه زره جیره به ځمکه ده ویل خان په خدای مې دې قسمی چې څومره ځمکه ستا ده دومره زما ده خان ورته په غوسه شو زه ویته خانانو خو اوهو الله دې ساتتې خان ورته لخت تلاس کړي زما عمره ځمکه ستا ده ویل او قرآن راواله چې درته پرې لاس کېدم چې څومره ځمکه ستا ده دومره زمان ده وته ظالم بچیه په دې علاقه کې خو ما نه سوا د بل څوک شته نه د اسمان نه راپرېوتی که د کوم ځای ویل راځه چې درته یې وښیم چې ستا عمره ځمکه زمان ده نو هدیرې له یې بوتلې ویل دې ځای کې به ته څومره ځمکه کې سملې ویل دوه نیم ګزه کې خو ویل دوه نیم ګزه زمان ده او دوه نیم ګزه ستا هم ده که نه دا اوه زره خو ستا نه ده کور دی وران شه دا به بل ته پرېږدې او ته به تېرځې دغه ځای کې دوه نیم ګزه ځمکه ستا هم ده او دوه نیم ګزه زما هم په دوه نیم ګزه کې کوتې به تا دپاره هم که نه ستی کېږي او ما دپاره به هم کېږي تاسو خیال راغی نور زمونږ څه دي خان حیران شو لیونی شو
پیشو بیڑا ہے غرق اسویم دا اللہ والو خبر ادا سیوی چی پا دیڑا کے ننوزی اوڑا کی سورے ہوگی دا اللہ والو دسی خبری استماتوائی چی دا خانے ٹولا نشا پا دیو خبر ادا گا دماغ نہ ہوا تا چی دا ما خود بنیم گا زسمکا دا وزر جیرے بخو ندا دا زپا کم قہر اختا ہے نار خانی و نوابی پریخوا او دا فقیران و ہم نشینی اختیار کرد نو عزیزان و ہم نشینی دا آغا چا کوئے چی کم فقیران زدر ترشتیا ہوئے نن میں کتا دا دکان مخی تا دا سڈلے ڈلے روان دیو زما دا بچپن پا زمانہ کی بمالی دا چه دل تزمونگ یو دیره دا فقیران و والا ورتوی ده کاکسار و سایت دل تبلوی لوی شوی والا روی او ده شو لانده با فقیران ناست او دو گانی بیدا سیخی و لوٹا با پیدا پاس اپرتاو پاگی که بیچه بانده کرده وی پا لوٹا که واقع بی سکلی ونی لانده با ناست چر تا بچه آغا زیر بل زیر تطلو نو اخپلا کمبل یا بلستن بے چواغے نے بے پڑے تاوکو او ترخ کی بے نیولے او روان آغا دا بچپن فقیران چی ما کتریو نن دے تبلیغی جماعت والا ہوتا چیز گورم آغا زما دا بچپن فقیران رایا دی پیدا با روانی او بستری بے پترخ کی نیولی آو زان تا چی سوائی آغا ورز میں یو کتو نمی در تنالم خو کم از کم پا دی وقت که با لس کروڑ روپای ورس رئی لس کروڑ روپای نغدی آجیداد پریدا آمی کتو کوار تطلمانو چه غاخی نواری دو اولان دی کشنو پا دغزه که میولی دو چی بسترای پخپلا پخپلا پا اگبان دی خیوا و پیدل پا دی ملنگانو که روا نزور تو دره دم مال چی رازه کنا چی ما تیوی چی مولانا سیب ستا پا تقریر کیو شیر دی ویلیو اغیرانا دا شیع جوڑ کن ما چا شیر ویلی ویلتا ویلیو چی کما خوشبوئی میں چی دیار دا پخولکی کما خوشبوئی میں چی دیار دا پخولکی دسی خوشبوئی دا عطاری دا عطر نیشتا نزد دیار دا خولی آ خوشبوئی پس در پدر گرزم چا برا تا چرت ملو شکن او زاد مولانا سی خپل لار وحا دمرا لوی سنی نو داد اللہ توفیق دے چی چاہتے ورکی داغا میرا بانی دا چی پچائی ہوکی خدا دے آغا میرا بانے پا مونگا زمان عزیزان و عباس اگت شو قبول دا توبے دا مسلمان و دا کافر دا ببولی جمعی تشی و آخر دعوانا قرآن کریم دے دعا یا تنو نا دوارا قسمہ بیان معلومی رنبنی آیت کریمہ کے اللہ فرمائی لی دی چھے کم خلق چپ غلطے او پل جہل سلا گناہو کی ذکر چی گناہ سڑے کئی نو دغا وقت کی جاہلی کپو یمینو اقل تی سلب شی دا گناہ پا وقت کی کڈیر پو یمین نو دا گناہ پا وقت کی دا غن اقل سلب شی جاہل شی
اللہ فرمائی چی انما التوبۃ علی اللہ خبر دادا بلا ندا چی قبول دا توبے علا کلمہ پا عربی لغت کے دپارا دلزوم رازی اللہ فرمائی چھ ما پزان باندے تفضلن لازم کرے را یعملون السوء بجہالت کم خلق چھ گناہو کی پنا پویائے بات گناہ اکڑاو پوئے نہ ہو کپوی مو ما در تارزو کو چی ده گناه پا وقت که سلین عقل لار شو ده ده داسی مثال ده لکه یو عالمو آغا بجمعات که تقریر کولو خلق تا دیر شد و مد سا کور تا بچراغ نو خزی بورتا دا شراب و یو جام تیار کرده ہو نو آغا شراب بای اسکل او بیا بے باجر آو آغستا نو ټول شپه به د باجغه ګوله او ښځه به یې ځان ته ګډوله سهار به بیا ټیکو امتحان او ابتلا راله یو فقیر ولاړ دی په دروازه کې ښځې خیر ورولېږلو وی زه خیر نه الم پیسے ورو لے گلے نا نا خزے ورتوی چی نو سغواری چی دلتا ولاری ورتوی بی بی او تپوس در نکوما که صحیح جواب دے راکو میرا بانی بدی ایوی وای وی تپوس دا کوما چی کمزے کے دا خدای دین بیانیگی نو التا رحمت وریگی ستا دے خاون دین بیانولو زپا دے لار روانم رحمت پی نوارید اس اگر رحمت دے ملنگ سنگلی دے نو عزیزانو دا بیا خبر حال تزی چی یو کرامت تے و یو کشف تے کرامت او کشف چی دی دا الفاظ مترادفہ و معنی یو دا کرامت او کشف یو شے بزرگان چی دی ناغی تا پا کرامت باند اخکاری چی دلتا رحمت وریگی او دلتا لعنت وریگی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سرہم دا علم چی چابا او دس کولو دب عورت دا سے اوکت نو حدیث کے راضی چی دا او دس ابو سرہ لاس وینزلو سرہ دا لاس گناہ توئی گیو مخ وینزلو سرہ دا مخ گناہ توئی گیو دا سر مسی سر دا سر گناہ توئی گی او دا خپو انزلو سر دا خپو گناہ توئی نو دا علم اللہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ تم ورکڑے او بیائے دعا اکڑا چھ خدا دا علم مانا واخلا ذکر چھ ذچا تا گورم او دا غاو دس کیا گناہ وینمانو سڑے را تسپک بیاخ کاری
نو د دې وجنه د علم رانه لرې کچې ما ته د انسانان چې دي چې سپک ښکاره دي. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه عزیزانو د ډېر لوی علم او د ډېر لوی شان خاوند. اگر چې زمونږ په دې پاکستان کې عرب لا شته دی خو یو مصیبت پکې دام دی چې امام ابو حنیفه متعلق به تاسو واورئ چې هغه تقلید ناجائز دی او د هغه علم دومره نه و په حدیث نه پوهېدو. د امام ابو حنیفه رحمة الله علیه علم و محدثانه رنگ خود څه کوي دا هغه قیاس داسې و قیاس چې هغې ته به د خپل وخت مجتهدین حیران شي. اس قیاس دائمه مجتهدین و دا اس یو بل علم دی. تپوس شو د علماؤنا چې یو دوه کسه دي د شپې اوده شو چې سهار راپاڅېده په یو ملګري د شپې اودس اوړېدلی و اوس اوبه نشته چې دا یو پې ولامبي او دا بل پې اودس وکړي. او سوال دلته د سهار د منځم دی منځ به څنګه چل کی. مسله دا ده چې اوبه نه وي تیمم به ووهي نو تیمم خو دواړو ووهلو. اوس بل سوال دا پیښ شو چې مخکې امامتي به څوک کوي. ما په خبرو پوهېږئ تیمم خو د دې اوبو د نشتوالي د وجې دواړو ووهلو په چا چې اودس اوړېدلی او دم تیمم ووهلو او څوک چې اسې و هغه هم تیمم ووهلو. اوس سوال دا پیدا شو چې مخکې امامت چې په چا اودس اوړېدلی دا به کوي او که دا بل چې تیمم یې والی د بې اودسۍ د وجې دا به امامت کوي. دا وخت ټولو مولیانو فتوا ورکړه چې امامتي به دغه سړی کوي چې دا چا د بې اودسۍ د وجې تیمم والی دی ځکه چې هغه په چا اودس اوړېدلی دی هغه خو ډېر پلیت. ټولو مولیانو فتوا ځکه تېره جمعه ما تاسو ته ویلي چې فتوی ورکول خو آسان کار دی ډېر خلق به درته پیدا شي. امام ابو حنیفه رحمة الله علیه ته چې خبره راغله هغه وویي چې امامتي به دغه سړی کوي چې دا په چا اودس اوړېدلی او تیمم یې والی دی دا به مخکې امامت کوي. دا چا چې د بیا د سای د وجې تیمم والی دی دی به امامت نه کوي. اوس عقل دا وایي چې به یو سړی هسې بیا د سه دی تیمم یې والو نو د ده دا پاکي خو ښه ده په نسبت د هغه چا چې په غسل کې یو تیمم یې والي. تاسو عقل به دا مدکوي. امام صاحب نه وجه تپوس وشوه چې هغه سړی به ولې امامتي کوي چې کوم سړي باندې اودس اوړېدلی او تیمم یې والی. امام صاحب ورته وفرمایل چې کوم سړی چې په غسل کې هغه تیمم ووالو د ده دا طهارت په دې تیمم سره طهارت مستقله شو دا کامل پاکوالی دی. او د بې اودسۍ د وجې چې تا تیمم والی دی دا ناقص پاکوالی دی د عارض د وجې ده ته منځ پې روا دی. او جنوب چې تیمم والی دا طهارت مستقله دی نو مخکې امامت به هغه سړی کوي چې څوک مستقل پاکي هغه سړی به نه کوي چې څوک عارضي پاکي. دا قیاس د امام ابو حنیفه. اوس په دې علما پوهیږي چې دا قیاس
د وخت ائمه او مجتهدین ورته حیران. نو عرض مې دا و چې موږ خو په داسې ملک کې اوسیږو چې په امام ابو حنیفه چې کم شان او کم علم موږ په هغه لارم نه یو تیر شوي. والله العظیم که داغه په لیکلو او داغه په قیاسونو باندې دا خلق په لاره نه تیر او پوهېږي هم پیدا. هغه خلق هم نن راپاسي وایي چې امام ابو حنیفه په حدیث نه پیدا. کم چې نن نه دیارلس سوه کاله مخکې تیر شوی دی او یو نیم سوه کال د پیغمبر نه رستو عالم و هغه په حدیث نه پیدا. او په پا پاکستان کې چې کوم دارا روټي خلاص را پیدا شوي دا په حدیث پوهېږي. و بس او په بازار د نابیناو جوهریانو خرمهره لالو ګوهر درې واړه یو په سبب د ظالمانو حاکمانو اور او ګور او پېښور درې واړه یو. نو په بازار د نابیناو جوهریانو خرمهره لالو ګوهر درې واړه یو ړوند جوهري چې په دکان ناست دي هغه له کنجکه په لاس کې ورکه او لالو ګوهر په لاس کې ورکه. نو ړوند به دا وایي چې دا درې واړه جوړیو شي ځکه ړوند د ګوهر او د کنجکې هېڅ تمیز نه شي. نو عرض مې دا و چې باز د توبې ګویا د غلطۍ په وخت کې که پوی هم جاهل شي نو هغه ملنګ وی چې زه په دې لاره تېرېدمه بیبي او ستا دا خاوند مې ولیدو تقریر یې کولو خو رحمت پې نه ورېده. ښځې ورته وایي چې ملنګه داسې چل دی چې ستا دې خبرو سره څه کار دی زه خپله لار لنډوه. هغې وایي زه ځم نه تر هغې پورې چې تر څو پورې دې دا حال نه وي. ورته وایي چې نه ځې او خامخا پوښتنه کوې نو زما خاوند چې د شپې کور ته راشي ما د شرابو جام ورته تیار کړي هغه اوس کی او بیا ټوله شپه دی باجغه گئی او زه ورته ګډېږم. ملنګ وایي چې دا وجه ده چې دی چېرته ته بیان کوي نو رحمت پې نه وري. که تاسو خیال وکئ که نه مونږ په تقریرونه څومره کېږي دنیا ته ډکه ده. دنیا عام جلسې خو لا څه کوي چې په ریډیو په ټي وي باندې هم لګیا دي صاحبه تقریر دی او تبلیغ دی او بیانونه دي او درس قرآن دی او پلانه دی او پلانه دی او اثر په چا ټیس نه مس نه کی. دا وجه څه ده؟ وجه دا ده چې دا مونږ څه وایو دا زمونږ خپله ایمان نه دی. څه چې وایو دا پخپله نه کوو نو د دې وجې نه په بل چا اثر زمونږ خبرې نه کوي. عزیزانو هغه بیان کې اثر وي او دنیا لیونۍ کوي کوم اثر چې سړي باندې پخپله شوي چا باندې چې پخپله اثر نه وي شوی هغه باندې د بل چا باندې د هغه خبره اثر نه کوي. یو بزرګ ته چا سړی راوست وی دا زوی مې ګوړه خوري نصیحت ورته وکړه سبا یې راواله. سبا یې چې راوستو ورته ویل بچیه ګوړه مه خوره ویل ښه دا خبره دې پرون ورته جي ولې نه کول وی پرون ما خپله ګوړه خوړلې وه. نو که ده ته مې ویلې وی نو په ده بیا څه اثر کړی نن ما ګوړه نه ده خوړلې نن مې ځکه ورته. نو ځکه مولانا وایي چې واعظان
چو جلو بمحراب و منبر می کند چون بخلوت می روان آکار دیگر می کند دا وائزان پا منبر ولار بانده و سیبن لوی جلوگر جلوگر کی لیکن چون بخلوت می روان آکار دیگر می کند چه خلوت تلار شی بیا چکی التی بیا پتاو لگا نو عرض می داو عزیزان چه دی بزرگ تپوسو کو دی خزینه چه دا ستا خاون لی چه دا کٹوره پلاس که دا شراب ور که دی چو ہوئی وی دی ہوئی چه راورا آجام خدای غفور و رحیم دی عفا بو کی او بس ویس ولن بیگال چراشی او جامو غواری او دیووی چه خدای غفور و رحیم دی عفا بو کی نو بی بی تبری اوٹکی ورطاو کی ورطا بوائی چه سڑیا خدای غفور و رحیم دی خود خدای پنامو کی او نام دا قهار او دا جبارم او دا آیات ورطاو آیا چه ان بطش ربک لشدید اللہ و یہ پیغمبر استاد خدای نیول داسی دی چه یو زل سوک رونی سی بیعت سوک خلاسو لینش چه بیگالا حضرت راغلے دے او کور ناس دے خدای تے روڑا جام خدای غفور و رحیم آگے وردل خدای سڑیا خدای غفور و رحیم دے او قہار و جبارم دے ان بطش ربک لشدیدم دے ما غرک بربک الکریمم دے قرآن کے خدا ہوئی یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم اے انسان تسشی پہ غرور کی وائے چولے چھ خدا کریم دے تا دا غدا قہر نم ندے ہوئے لا لوی لوی خلق چھ تا وقت کی رونی سی دا غید خزو حال بیا گورا دا غید بچو حال بیا گورا آغا خزی چه دا پڑیر ناز و ادا بانده ساتلی وی آغا خزی بیا سرون شکی و پزمک چکون لگی و بادشایی ورانش منت کی پی ورانه کی منت سری آغا جام پزمک اویشتو او خزی تیوی چه اے خزی مسلح راورا مسلح راورا دو رکات نفلی اوکر او خدای تی توبہ ویستا چی یا اللہ زپوئی نو بیا بنکو سورزی پس اغا بزرگ بیا پلارا تیرے دو دائیولی دو چی تقریر کی یو دیر خلق ورطناس نو چه گوری رحمت پی وریگی گور تورا گیا و خزی بیا دروازہ اٹھا کولا خزی پس پردہ ورطا ہوئے چه ستا وسیعت ما بجا روڑو تا چه سنگ ویلی واغا سی میں اکڑن ورطا الخزی مبارک شا دا خاون توبہ دے خدای قبول اکڑا او نن چه پیرا تیرے دم نو دا دپ مجلس دیر لوی رحمتو نوارے عزیزان و رحمت ورده دا پتا همونگ تا دنیا که نلگی دا پتا با دا مرگ نرستو لگی سڑی چه لگ گن دی سات لگ گن دی سات گینٹا نیما گینٹا پا آغا مجلس کی که ناستل چکم مجلس کی دا خدای خبری کی او دا جناب محمد الرسول اللہ خبری کی لگ سات نو اغا لگ سات چی دے سل ذرا زل کعبی کلو کی چی سمرا اجر و ثواب دے داغین دا لک سات
د خدای د نیکانو په مجلس کې کېناستل چې دي د هغې نه دا ثواب زیات. ځکه شیخ سعدی وایي چې یک زمانه صحبت با اولیاء، یک زمانه صحبت با اولیاء بهتر از صد سال طاعت بے ریا. لږ وخت د اولیاءو په مجلس کې کېناستل بهتر از صد سال طاعت بے ریا. د سل کالو عبادت بے ریا نه یوه ګنټه د بزرګانو په مجلس کې ناسته ثواب دی. یوه اولیاء چاته وایي؟ اوس د اولیاءو تعریف بزده کوی چې اولیاء چاته وایي. مونږ چاته اولیاء وایي؟ مونږ اولیاء د جیبونو ګڼکپانو ته وایو. د جیبونو ګڼکپان چې هغې ته مونږ اولیاء وایي. او زه ولی هغه چاته وایم او بزرگ هغه چاته وایم چې یو خو په قرآن او په حدیث خدای پاک هغه ته عبور او پویه نصیب کړي وي، او بیا قرآن او حدیث ټول عمر خلکو ته ښودلي او په یو پیسه اجرت یې نه اخیستې. دین یې خلکو ته د الله د پاره بیان کړی. اولیاء دې خلکو ته وایي، نیکان دې خلکو ته وایي. هغه ورځ یو لیوانی غوندې راغی، ما خیال و چې دا طالب دی. ما لوایه هلکه څه کار؟ وایي بس یو خوب مې لیدلی و. ما د کوم ځای ویل؟ ستا څه کار دی چې زه د کوم ځای؟ دې سره دې څه کار دی؟ څه کار کوې هلکه؟ څه وایې؟ ما ته دې سره دې څه کار دی چې زه څه کار کوم؟ ګرځم را ګرځم، خو یو خوب مې لیدلی و. نن درېیمه شپه ده، خوب درته وایم، بیا زما نور تپوسونه به زما نه نه کوې. زم غلی شم، مال جوړ پاګل دی نا بچه، څه خوب دې لیدلی؟ ویل خوب مې دا لیدلی چې ته